الصوم روجي نولي. النبي صلى الله عليه وسلم فرمائي لي الله فرمائي لي قال الله تعالى كل عمل ابن آدم له هر عمل چه انسان کی دا داغد دتا و بیادر ملاوی الحسن بعشر امصالها الى سبع مئة ضعف نیکی چهو کی یو پا لس یو پا وسا و بولی اللہ ورکی یا دا غیرم سے زید کل ورکی و الا الصوم سوا در رجینا فا انه لی دا زما دا اللہ تعالی دا رجی دا خبال زان کردی دا الصوم لی و انا اجزی بهی زی پا خبال لاز دا دی بدل ورکی د دې بدله الله په خپل لاس ورکړي. بادشاه چې ورکړه دغه ډېره زیاده ایږي رب العالمین یې کوي نه بې حده ډېره وي څوک د هغې اندازه نه شي لګولی چې کومه بدله به الله په دې ورکړي. یو عظیمه بدله دا ده چې الله رضا کوي. د دې نه غټه خبره به بله کومه وي للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه يفرح بصومه عند لقاء ربه. د روژه دار دو خوشاله نه دي. یو روژه ماتي وخت کې یو چې رب العالمین ته کله ورشي او غسه ملاو شي نو خپله روژه به خوشاله فریحه بصومه چې الله په دې مانه کومه بدله راکړه دا مجما ډېرې نیولې وې سب ورته خوشاله دي. د اور نه د بچاو ذریعه ده حسن حسین من النار. د اور نه د بچاو ذریعه ده او نورې بدلې چې الله ورکي هغه الله ته معلومات دا درې هغه عملونه دي چې د دې الاجر بحساب دي. الصبر والدعوة والصوم. صبر دي الدعوة لله دي او جدا بل يورايت كراغلي دي عملون وكسما دي وكسما عمال مشهور اثنان موجبان دو موجبان دي و اثنان بامثال اعمالي او یو عمل دی یو په یو دی دا یو په لسه باندې دی دا پنځه عملونه شو او یو عمل دی په وسه باندې دی لسو نه واره تر وسه وګورې او بل عمل داسې دی چې لا یعلم ثواب فاعله الا الله. الله رب العزت ته دا هغې اجر معلوم دی. هغه دوه شیان چې هغه موجبان دي یعنې چې ودې کړه ضرور به د هغې نتیجه تا ته ملاوي اغا من ماتا لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. سو مر شو او دا ایمان او دا توحید حالت کلان دا و جنت داخلی دا ایمان دا دل را جنت واجوی جنت دا بخام حدا جی اللہ تلا وعدا کرده و دا دا خوشحالی خبر دا مومنان دا بارا چی ایمان کس حالی دا جنان را رشد توحید با حالت کی چی شرک نکی دا بخت بر بطن دا بیم و من ماتا یشرک بالله شیئا دخل النار. شرک موجب د ور دی که څوک مړ شي په داسې حالت کې چې الله صاحب برخداران جوړ یو مشرک دی یا ریاکار دی دین د دنیا دپاره استعمالولو والا دی دغه وړوکی شرک دی چې په داسې حالت کې الله لورغی ور ته به ضرور دی شرک الله نه بخي دا ډېر بدې شي عینه ډېر نفرت دی رب العالمین. په دې وجه مؤمنان د شرک نه ډېر هېرېږي او په نعمتې غواړي او کوشش هم کوي چې داسې کار ونکړو چې شرک یې چېرته واقع نه شو فکر به دې نه وي ته بدل کې راغلی. دا دوه عملونه دې ته موجب وایي سنتانې موجبتانې بل صحیح حدیث کې هم راغلي خو مړ شولې په ایمان توحید کې جنت ته ځي او شرک حالت کې چې څوک مړ شو اور ته به داخلېږي.